The PTM, the group, live Katan to Tolo Minawalota, Ashukatishi, she was from Pakhtun Sahib, Mansoor Pashteen, Madabane, the other Bayana was Ravana. تاج ته دې هم مبارک وي زموږ استادو مشترک کوششونه دي چې کامیابی دي الله د تل پښتون کام کامیاب لري الله پاک په نړۍ کې تر ټولو زیات د پښتون کام سره دی چې دوی سره په لړ کې مات کوي او نن د نقیب الله شهید د تلین ورځ یو کال پوره شو د پاکستان عدالتونه او ټول ولس په دې ګواه دی چې نقیب الله بے ګناه و روانبر قاتل و خو بیا هم پاکستان ریاست په روانبر باندې مهربان شو د هغه سره یې مینه وکړه د هغه سره یې خپلواهي وکړله او هغه یې د عدالت تر اوسه پرې هم نه سزا ورکړله نه انصاف ورکوي بلکې د روانبر د خلاصولو پوره پوره کوششونه کوي او مولخه باندې ان شاء الله په ټول تاریخ شهر پیچیه پښتانه روانبر په هیڅ صورت مخ کولو ته تیار نه دي نه یې موږ مخ کوو او تر اخره پرې به په دې مطالبه باندې کلک ولاړ وو دا صرف دا نقیب الله نه د نقیب الله په شان نور ډېر ښایسته ځوانان چې هغه د کراچۍ په خاوره باندې دغې ظالم سړي په کړي وو خو اوس چونکه دا ریاست پاک ریاست پاکستان هغه پرشا ولاړ ده هغه څه ویلن بدن ته د دور خلاف خبره جوړه شي یعنی او تر اوسه پرې چې کوم سړي د روانور خلاف خبره کړې ده هغه خو ونیول شول سالم جعفر یو ځوان و هغې د روانور خلاف خبره وکړله چې دا که چا مړ کړو نو انعام کې فکر سالم جعفر یې ونیو اته میاشتې جیل یې وخوړو خو هر روانور چې په دې خاوره قاتل و هغه تر اوسه پورې یو ورځ جیل هم نه وخوړو ریاست که احسان به احسان دی که روانور دی چې د پښتون چرته هم قاتل وي دا ریاست پرې مهربان وي دا ریاست مینه ورسره لري ځکه پښتانه دلته دا نارې وایي چې دا ترهاګري په شاټول ته یې دا د پښتون وطن ته څومره اور راغلی دی دا تاسو راوړی دی دا د پښتون په وطن باندې کوم یرغل شوی دی کوم دلته جنګ جوړ دی د تاسو جوړ کړی دا شی بند کړی دا د پی ټی ایم لویې مطالبې دي چې دا د پښتون کام دا قامي تحریک یې په هر ځای چې هغه که د پښتونخوا په شهرونو کښې وي هغه که د یورپ په شهرونو کښې وي په هر ځای چې به دا ظالم ته د مظلوم پښتنو اینې سره لاره نیولې وي په هر ځای باندې به ناسته ورته کوي د مظلوم خبره به کوي خو د ظالم به سوچه مخالفت کوي دا یو ډېر لوی انساني فعل دی دا یعنې د نړۍ په ټول تاریخ کښې هغه ژوندون د انسانانو لوی قیمتي ګرځېدلی دی چې هغې د انسانیت دپاره تېر کړی دی موږ د خپل ژوندون چې نن د انساني حقوقو دپاره تېروو دا تر ټولو ښه ژوند بولو دې ته تر ټولو ښه ژوند وایو په دې باندې کله هم موږ نه خفه کېږو نه په دې باندې څه مشکلات راځي نه پرې ډارېږو انشاءالله راتلونکي وخت کښې هم یو قاتل موږ د پښتونخوا په خاوره کښې قتلونه کړي دي هغه یو هم نه معاف کوو او زموږ چې نور هم څومره مطالبات دي هغه به هم انشاءالله یو یې پوره کېږي او زموږ بله مطالبه چې وه هغه یې هم نه کړه پوره د ټروث اینډ ریکنسیلیشن کمیشن والا زموږ د ایکسل جوډیشن مسله لا اوس هم روانه ده ملګرو نن نه شپږ اوو ورځې اول په نارت وزیرستان کښې هلته یو ځوان دوی ونیوه
دې کې فوج په وحدو باندې خاص صدر واغه او مړی یې کو آیا پښتنو منځ کې خپل ځوانان خپل ځوان دې ته ځکه کړی دي دې ته راوي کړی دې ته مې خپل کې چې پنجابیان د بلند پښو کې یو پړې وي ده تا کله هم په دې خاور د شوبر سره باندې په هر نه ها سره چې موږ په خاور باندې یعنی بلی رتوریزم په اړه چې زمونږ د وطن د نیولو زمونږ د وسایلو د لوټلو کوششونه شروع کړي دي دا ډېر لوی او تاریخي یو غند د پښتونخوا په خاوره باندې ان شاء الله په هر وطن شي په هر شهر شي په هر ملک شي په پښتونخوا په خپل وطن یې چې کوم ظلمونه تېرېږي خراب په کلک ولاړ وي نو کلک به یو شای ماته یادی دی روایم تیر باباگان
احمد شاه بابا رو د میرویس بابا رو داسې څومره بابا کاندیزمو په دغه روحونه به خوشحالي وي چې واقعي دا زموږ نسل دی واقعي دا زموږ بچیان دي چې کله یې هم ظالم نه منډه نه دوالیې هر وخت ظالم ته مخامخ ورده لیدلې وې هر وخت یې د خپل وطن ژغورنه کړې ده هېڅ سره د وطن د ژغورنې دپاره د پښتونخوا وطن مخالفت کرو سلام علیکم، تاسو څنګه یاست؟
مرګو دوستانو څنګه چې تاسو پوهیږئ چې اوس موږ ورنه برخه د پروګرام شبکمه ولا باندې موږ د ترول شو هغه ختم شو او اوس موږ دویم برخه ته داخلي ګو د پروګرام شپاغي کې ټاکنې دي ټاکنو په ولا باندې موږ دلته د خبرې روانې دي نو کتا شو دا پایش وی شي وی ګورې لایف درد به پرې او کوغړې شي ختمې ګونو پروګرام وکړو خو هغه لیست به وځلې ورشي هغه لیست کې یو چې هغه سره څه یو سوال کې چې دا ګول چې دی کنه بیا هغه مې بارې اوس دې مشري دې پاره یو کس مشر یو ماوین او یو دې اړیکو چارو مسول له موږ تاسو کنه ختم نو موږ څوک مشري پر څوک ځان